خوږو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم، زه داود اعظمیم او نن مو د بی بی سی په لندن سټوډیو کې میلمه ډاکټر حمدالله محب دی چې د افغانستان د ملي امنیت په خوانی سلاکار و. نو ډاکټر صاحب په خیر اغلاست. ما ویل چې د ملي امنیت په خوانی سلاکار، نو تاسې ځان په خوانی سلاکار ګڼئ که اوس هم ځان پر خپل چوکۍ ناست ګڼئ، یا هغه حیثیت فکر کوي چې لري؟ زه د یو نظام چې نوم یې د افغانستان اسلامي جمهوریت و، د هغې نظام د ملي امنیت سلاکار وم. هغه نظام سقوط وکړل. دا چې نظام اوس نشته دی، نو طبیعي ده چې وظیفه هم ورسره نشته. نو ستاسې حکومت یا د افغانستان جمهوري نظام یا هغه حکومت وستا وجود لري که منحل سوی دی؟ په عمل کې خو هېڅ شی موجود نه لري، مګر په فعلي افکارو کې خو طبیعي ده چې د افغانستان ولس د جمهوریت غوښتونکي یا طرفدار و، او د هغوی خلکو په اذهانو کې هماغه ځای لري او امیدواري هم د دې شته ده چې جمهوریت بیرته برقرار شي او خلک وکولی شي چې خپل سرنوشت رایو ته لارې نه تعین کړي. تاسو ویلی چې زه پخوانی سلاکار یم، نو ډاکټر صاحب اشرف غنی څه شي دی؟ هغه اوس هم د افغانستان ولسمشر دی که نه دی، که پخوانی ولسمشر دی؟ دا خو یو مهم بحث زه فکر کوم دی، خو یو حقوقي بحث هم دی. تر اوسه پورې دنیا د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، هیڅ حکومت تر اوسه پورې دوی په رسمیت نه دی پیژندلی، او هغه کوم رسمي حکومت چې دنیا په رسمیت پیژندلی و هغه د افغانستان اسلامي جمهوریت و. د هغې جمهوریت ولسمشر اشرف غني و، او زه فکر کوم چې دلته په دې بحث کې هغه حقوقي بود ډېر مهم دی او سیاسي خبره ده. هغه خلک چې اوس هم په جمهوریت باور لري، زه فکر کوم د هغوی په زړونو کې اوس هم رئیس جمهور ولسمشر اشرف غني دی. او تاسې یو پخوانی ولسمشر اشرف غني چې له افغانستان څخه ووتلاست، د ښاغلي غني لومړی مرستیال امرالله صالح وویل چې هغه وتلی دی، نو زه په داخل کې پاتې یم او اوس زه د افغانستان سرپرست ولسمشر یم، او تر اوسه پورې ځان سرپرست ولسمشر ګڼي. نو د ولسمشر غني د پخوانی لومړی مرستیال حیثیت اوس څه دی؟ آیا هغه چې دغه ادا کوي وایي تاسې سمه ګڼي؟ اول خو معاون صاحب مخکې د دې نه چې موږ د کابل نه ووځو دی کابل نه وتلی و. دوامه خبره دا ده چې دی هم اوس په افغانستان کې نشته دی. زه فکر کوم دا بحث اصلا مطرح نه دی. دی خو وایي چې زه یمه، زما پوښتنه دا وه چې ستاسې نظر څه دی د دې خبرې په اړه؟ په شخصي ادعاو باندې خو تغییر نه راځي. تاسې له ښاغلي صالح سره په تماس کې یاست چې کله له افغانستان څخه وتلي یاست؟ نه، د افغانستان د وتلو وروسته ما بیا ورسره خبرې نه دي کړې. په ټلیفون کې یا د بلې لارې هم تماس نه دي نیول سوی؟ او ښاغلي صالح او پخوانی ولسمشر اشرف غني یو د بل سره تماس لري، تاسو په خبر یاست؟ تر څو چې زه په جریان کې یم نه. او تاسې او پخوانی ولسمشر ډاکټر صاحب اشرف غني یو د بل سره ویني تماس لري که څنګه؟ ان اخری وار تاسو کله سره لیدلی و؟ دې سفر راتګ نه مخکې احترام ته ورغلی وم، په جریان کې مې پرېښودلو چې زه سفر باندې ځم. یعنې یو میاشت، دوې میاشتې مخکې؟ نه، درې هفتې مخکې. درې هفتې مخکې. او تاسو خپله نن سبا په څه بوخت یاست؟ د نظام د سقوط نه وروسته یو څو میاشتې دا چې ضرورت د دې و چې موږ په د خپلو کړنو باندې یو فکر وکړو، ډیر وخت مې په هغه باندې تیرولو، او هغه کومې خاطرې چې مو درلودلې چې تر څو په ذهن کې له تازه وي کوشش مو کړو چې هغه ولیکو. دا چې کله چاپوي په آینده کې، مګر هم دا چې اوس لا په ذهن کې بعضې خبرې وي د هغې په لیکلو باندې مې وخت صرف کړو. او د یو دوستانو سره د مشورې په حیث باندې، افغانستان اول ځل نه دی چې نظام یې سقوط کوي. په دې خپل عمر کې موږ او تاسو د ډېر نظامونو د سقوطونه لیدلی دي چې هر یو یو شاک افغانستان ته ورکړی دی، مګر بیا هم ګورو چې تاریخ تکرارېږي، تقریبا هماغه مسایل بیا راپورته کیږي. کوم شي باندې چې زه اوس مصروفه یم، د همفکرو ملګرو سره په دې باندې مشوره کوو چې
څه کولای شو چې د دغه د دغه ځل چې مونږ دغه بد وضعیت یا د سقوط ولیدلو دا بیا په افغانستان کې تکرار نشي، د افغانستان خلک بیا شوک ونه ویني، او مونږ وکړای شو چې افغانستان کې داسې یو نظام حاکم وي چې دا غي سره هم خلک خوشاله وي، او هم مونږ وکړای شو چې د دنیا سره درست تعامل ولرو، او هم د اقتصادي لحاظ نه په خپل ځان باندې اتکا وکړای شو. د تیرو څلور څلوېښت یا درې څلوېښت کلونو تاریخ کې وګورو، هر حرکت چې په افغانستان کې سیاسي حرکت شوی دی د خارج نه تمویل شوی دی، که څه د کمونستانو د میکانیزم بیسي دی دی دا ارمان خو هر څوک لري چې افغانستان کې به نظام چپانه سي او امنیت راسي او ټوله خوشحالي. احساس په ځین کې یو میکانیزم شته چې څنګه دا کار وسي یا شروع سي؟ زه همدغه خبره باندې خبره تر ازمه چې ضرورت ده دې چې یو عمیق فکر په دې باندې مونږ وکړو، او فکر روان دی تر اوسه، فکر روان دی، او د دې په اړه باندې چې څه کولای شو چې بیا مونږ دغه اتکا. ما په نظر باندې مونږ درې اساسي مشکل لرو. یو مشکل مو دا دی چې د خارج نه دلته مداخله ده، او مختلف سیاسي جریانونه حمایه کیږي یا شوي وو، کوای چې اوس کیږي کنه، په دې اړه باندې کولای شو جدا بحث وکړو. بل په داخل کې اختلافات دي، افغانانو هر اپتا په جمهوریت کې د مشران دی یو بل سره چې په کابل کې حضور درلودلو مګرم جوړ نه و، یو واحد دریز نه شو ایجاد ولې نه کړی شو ایجاد تر اخره پورې. بل خبره د مونږ د اقتصاد ده، ځکه چې همیشه د اقتصادي پلاوه مونږ په نور باندې متکی نو دغه درې واړه یو بل سره تړلې خبرې دي. اوس بحث په کار د دې چې څنګه کولای شو د درې اساسي مشکلو ته د حل لارې پیدا کړو، او هغه نه اوس په ترکیه کې یو غونډه وه، تاسو به خبر یاست او اعلامیه او مجلسي هغه پر دغه مسایل فکر کوي، او هم د خطر اغورسي او ځینې سیاسي مشران، ځینې سیاسي حکومت کې چارواکي او ځینې نور سیاسي مشران و، د دغه غونډې په اړه ستاسو نظر څه دی؟ دا سم اقدام دی، سم پیل دی؟ هر څوک چې د افغانستان د بهبود فکر کوي، واقعا وګد مهاله فکر کوي، دا غي باید هر کله وشي. دا لازم نه ده چې دستي دی یو پروسه حل لارو باسي، خو بعضی وخت که چیرته موقت فکر وي، او چون په افغانستان کې د سي اتحادونه مونږ لیدلی چې ډیر زر منځ ته شي دی جاری کړي و، یو تعداد شین مې ولسته املا ته کوي د دې لامی ز په هغه اړه باندې نه، ز د دې ا د دې غونډې په جریان کې نو هغه شی چې مطبوعاتو کې د صرف هم دومره مولې تللی دي. یو ټکی دا و چې په پنچیر، بغلان، تخار یا زینور ولایتونو کې چې د مصالح مقاومت هڅه روان دي، موږ دې ملاتړ کوو. دا غو نقطې په اړه تاسو نظر لري؟ طالبانو داسې وضعیت افغانستان کې جوړ کړی دی چې خلک هر سړی په خپل هڅو باندې روان دی، خو هغه وخت به مونږ یو نتیجې ته رسیږو افغانستان که چیرته هڅې مشترکې وي، او د یو هدف، د یو واضح هدف لپاره، د افغانستان د بهبود لپاره وي. بیا مو مجاهدینو ډېره قرباني ورکړله، مګر هم د افغانستان ولس ډېره قرباني ورکړله، تقریبا یو میلیون افغانان شهیدان شول، ولی کله چې حکومت ته ورسېدل هیڅ طرحه او هیڅ پلان نه و. متاسفانه د خلکو مشکلات لا ډېر شول. نن چې طالبانو او بیا نظام ته سقوط ورکړلو، ولی نن وینو چې د خلکو نه د اقتصاد د حل لپاره دوی طرحه لري، نه کار کولی شي، نه کامیابه دي ورسره، او نه سیاسي مشکل حل کېدای شي، دوی پر ضد جنگ پیل شي. ډېر خلک هر زه فکر کوم چې سیاسي جریانونه یا نظامی جریانونه که چیرته منځ ته راځي، دا خپل وس مطابق په دوی خپل مخالفت د طالبانو سره ښیي. یو تعداد په دې نظر دی، یو تعداد د سیاسونو سره چې ما خبرې کړې دي، هغوی وایي چې طالب یوازې د جنګ لاره او په همدې باندې پوهیږي، په بله لاره باندې دوی قناعت نه کوي. سیاسي قناعت که دوی کولی، خو دا اوس د دوی حکومت عملا حکومت جوړ کړی دی، کولای شو چې خلکو ته ځای ورکړي، کولای شو چې دوی د خپل بطنه غټه کړي، ولې نه یې وکړله؟ نو فکر کوي چې دوی نظر دا خو د دوی نظر دی. مختلف ډلې جوړې شوې دي، د مقاومت ملي جبهه یا د افغانستان د خپلواکۍ محاذ یو بله ډله وه چې د افغانستان د خپلواکۍ اسلامي او ملي غورځنګ او داسې نورې. یعنې په دغو ډلو کې تاسو د کومې وې ملاتړ کوئ یا تماس سره لرئ؟
نه زه یو سره تماس نه نوم خپل شخصي فکر مدادي چې اول مونږه د افغانستان د آینده په اړه باندې یو عمیق فکر وکړو او پدې وتوانی گو چې د افغانانو ته یو داسې یو طرح وړاندې شي چې هغه د افغانستان دغه اساسي مشکلات حل کړي. نو دغه نو وروسته هر حرکت چې سړی کوي ک افغانان ترشاوي نو هم د کامیابی چانس لري او به وروسته د خوشبختیو باعث ګرځي که چیرته مو دغه اوږد فکر ور باندې نیوي صرف اقدام او هغه که چیرته موقت وي نو نتیجې ته نه رسیږي. یو وجه چې د جمهوریت په آخر ورځو کې تصمیم هم د دې ونیول شو چې دلته نور مقاومت نه کیږي. یو خدا ده چې هغه امکانات نشته دی نور هم تلفات کیږي. مطلب دا دی چې اوس که د طالبان د حکومت خلاف څوک مسله مقاومت کوي دا سم کار نه دی. دغه تاسو ویل غواړئ؟ زه دا نه وایم چې دا سم کار دی که نه دی. زه د خپل نظر نه وایم چې مونږ اول باید پر د اساسي مشکلاتو باندې بحث وکړو. دا غي د پر به اقدامات تین کو کز کوم اقدام کوم اول به باید ترشا یو فکر وي اوګد محلوي او د افغانانو د دې مشکل سره مخ وي. نور چون فعلاً یو حلاره د پیشنیاد نشته دی نو د یو شی طرفداري یا مخالفت کول صرف ز فکر کوم چې هغه سرسری وي. نو ذکر پښتون په بول ډول کوم چې د طالبان حکومت د افغانستان کې ست دی اوس حاکم دی نو د دوی د حکومت سره همکاري په کار ده کې پر ضد فعالیت په کار دي که هغه پر ضد سیاسي فعالیت یا پر ضد پوځي یا نظامی فعالیت دی ساس نظر څه دی؟ مونږ خو د جمهوریت طرفدار وو او په جمهوریت کې تنوع ډېره مهمه ده او د خلکو نظر مهم دی چې خلک وکړی شي چې خپل نظریات او خپل سیاسي نظریات وکړی شي چې وړاندې کړي. اوسنی وضعیت کې خو طالب هیڅ چاته د دې حق نه ورکوي حتی هغه خلک چې تظاهرات کوي بندیا نه وي. د طالب دریس خو معلوم دی پالیسي معلومه ده چې دا زموږ حکومت دی وایي دا همشموله دی ټولو ته حق رسېدلی دی که څوک ناراض دي هغه دې هم راسي دلته اوسېدلی سي. زما پوښتنه ساس د دا وه چې د دوی په دغه پالیسي کې یا د دوی د دې دریس سره سره څه کول په کار دي ستاسې په نظر ستاسې شخصي نظر څه دی چې د دوی سره همکاري باید وسی کې پر ضد فعالیت شروع سي؟ زما خپل شخصي نظر دا دی چې طالبانو دغه نظام چې دا څه رقم دوی جوړ کړی دی دا خو بقا نه کوي. افغانان د اقتصادي پلوه د سختو مشکلاتو سره مخ کې دي. سیاسي غږ بند شوی دی. محدودیتونه دي د خلکو په ژوند باندې ډېر زیات محدودیتونه هر ورځ وضع کیږي. په دغه ترتیب روان یو حکومت که حکومت ورته ویلی شو چې نه داخلي مشروعیت لري نه خارجي مشروعیت لري دوام نشي کولی. زما پوښتنه دا وه چې د دغو پالیسیو سره سره د دغه حالت سره سره د دوی سره باید څه وسي؟ همکاري ورسره وسي که پر ضد فعالیت وسي؟ دوی خو همکاري ته لاره نه ده خلاصه پرېښي. نو دوی خو یو حکومت خب دا به زه فکر کوم چې تاسو غواړئ چې ډېر محدوده یو شي ته برابر کړئ. زه درته وایم چې فعالیت سیاسي هم کېدای شي که تاسو وایئ سیاسي فعالیت دي اوسي هڅې دي که تاسو وایئ چې پوځي مقاومت دي اوسي خو ستاسو خپل نظر زموږ په کار دی. زه وایم چې فعالیت سیاسي خو طبیعي ده چې باید فعال وي او وشي. خب د دې چې اقدام څه کیږي په هغه اړه باندې ستاسو سوال مشخصا غواړئ چې هغه ته محدوده کړئ. زه غواړم مشخص اقدام د ځینې افغانان وایي چې موږ جنگ کوو باید جنگ وکړو. دا د جنګونو موږ ولیده په ترکیه کې دا غونډه وه په هغه کې د دغه جنګونو ملاتړ وکړي. ځینې افغانان وایي چې موږ باید چې د طالبانو خلاف سیاسي مقاومت پیل کړو سیاسي فعالیت پیل کړو پر دوی فشار واچوو. ځینې افغانان وایي چې موږ باید د دوی سره همکاري وکړو. یعنې دغه درې لارې تر اوسه مشخصې شوي دي. زما پوښتنه دا ده چې ستاسې انتخاب څه شی دی یا تاسې کومه لار تعقیبول غواړئ یا کومه لاره مناسبه ده ستاسې په نظر؟ ګوره د سیاست ته هر افغان حق دی او باید ویکي. په شخصي توګه باندې زه فکر کوم چې موږ باید خپل سیاسي حرکت یا تحرکاتو ته دوام ورکو او د افغانستان د نجات لارې پیشنهاد کړو. دا یو کار دی سیاسي کار. دا چې هغه طرحې څه دي او د هغې دپاره د هغه څومره د ولس حمایه جلب کولی شي هغه به هغه اقدامات وي چې په وروسته مرحلو کې راځي. فعلا ټول په شاک کې دي. دا واقعیت دی چې هر سړی چې اقدام کوي د پوځي مقاومت وخت نه دی.
دا خبره صحیح ده. زه بیا مو تاسو غواړی چې دا موضوع بیا ویسه یو طرف ګوري، هر سره چې هر یو دا درې ډلې خلک دي، دا درې فکر دي، ان تاسو د کم فکر ملاتړ یاست یا تاسو به کم فکر پر مخ وړي، کومه تګلارې به پر مخ وړي، دا د مشخص پرستانه ده. زما بیا موایم دلته ک درې طرح دي، لازم نه ده چې زدلته دی وی انتخاب وکم یا تاسو دی وی انتخاب وکي. هر سیاسي بلجریان چې هر لار درسته غني په ما غروان دي، زه د دې طرفدار يم چې اول مونږه د افغانستان لپاره د اساسي مشکلاتو حل پیدا کو، بیا په اقدامات باندې اقدام وکړو. هغه اقدام که جنگ اقدام دی هم ورسته به تعین شي، او که د نورو تظاهراتو د لارې یا د همکارۍ خبره وي، هر هغه شی چې اول د افغانستان هغه حل لارې څلوېښت کاله کېږي مونږ خالي جنگ کوو، هر سړی چې ټوپک راکوي وایي چې دغه درسته لاره ده، سوال وروسته کوو، جنگ اول کوو. یعنی مقامات باید وروسته پیل سي، وسې وخت نه دی که سیاسي دی که پوځي دی. بیا مقاومت خو د هغه خلک چې خپل سیاسي نظر مطرح کوي هغه مقاومت کېدلی شي، که د جنگ ترهی یو تعداد په جنگ باورمند دی، هغوی هغه خپل کار کوي. د دې زه نه طرفدار نه مخالف په دې وضعیت کې یم، ځکه هغه نتیجه نه ده راته معلومه چې د دې به نتیجه په افغانستان لپاره چیرته څومره ښه وي. کله چې دې نتیجې ته ورسیږو چې دا ګټه لري، بیا په هغه وخت کې سړی د حمایې په اړه باندې فکر کولی شي. فعلاً هم زما پوښتنه همدغه وه چې تاسو وایئ چې اوس د جنگ مناسب وخت نه دی. مونږ چې د حکومت په اواخرو کې خپل نظامی مشران راټول کړل په داسې وضعیت کې چې ولایتونو سقوط کولو، زما د دوی نه پوښتنه واضح هم دا وه، او په هغه وخت کې مونږ سره وزیر صاحب دفاع چې تجربه یې د مقاومت هم درلودله، تجربه یې د جهاد هم درلودله، او هم یې په دغه نظام کې هم کار کړی و د وزیر دفاع، د هغه نه هم ډېر واضح دا پوښتنه وکړه چې آیا ستا د تجربې پر اساس آیا کیدلی شي چې مقاومت وشي، که کولو مونږ دوام ورکړو. په هغه وخت کې ارزونه دا وه چې نه شي کېدلی، خلک حاضر نه دي چې دفاع وکړي. تر دې زیاته خلک دا اوس په دې اوسني وضعیت کې روحیه ماته ده، او نظامی دفاع نه شي کېدلی. نو په دې فکر وو چې څنګه اوس کولای شو چې داسې یو وضعیت کې مونږ نور تلفات ورنکو، یو نور تاسیسات تخریب نه شي، بل او تر دغه حالت نه څنګه یو داسې لار ورته وسنجو چې پاغي کې افغانستان ته یو غټ مشکلات نور هم ایجاد نشي، جنگ داخلي جنگ تلر نشي. هغه وخت دغه یو فکر ورسره، اوس فعلا په داسې وضعیت کې د افغانستان چې یو متحد فکر نشته. د هر چا په نظر باندې چې کم فکر راځي، یو تعداد په همدې فکر دي، او دا څوک به طرفدار بم لري مخالف بم لري، چې بغیر د جنگ طالب بل لار نه ویني، او د طالب سره بغیر د هغه نظر دی. ما نظر آینده د پاره، ما نظر چې مونږه د یو غټ شاک نه تیر شو، او د دې شاک نه یوز د کړه کې باید واخلو، یو درس واخلو. هغه دا دی چې د فکر د پاره اول ځان ته وخت ورکړو، د دین مخکې چې اقدام کوو فکر ته وخت ورکو. کوم حل لار پیدا کړل اقدام به وکړو، هغه سي اقدام وکړو چې د افغانستان د خلکو د رفاه به باعث وګرځيږي. د دې لپاره چې صرف اقدام ته ورننوځو، د دې لپاره چې خپل داخل شو او هدف مو معلوم نه وي، زه د دغه شي ځان لپاره نو څومره وخت پکار دی؟ لاس میاشتې وسوي چې نظام سقوط شو، د افغانستان کې طالبان واکمن شوي دي، څومره نور وخت په کار دی چې تاسو فکر وکړي؟ څلوېښت کاله جنگ واخیستل، د دغه سقوط نه وروسته تر اوسه پورې ډېر افغانان، زما په شمول ډېر افغانان، تر اوسه پورې د دغه فاجعې په اړه باندې فکر کوي. شاک او تیر شو، مونږ سره متحدینو، خارجي متحدینو هغه څه چې وعدې وې دغه وعدو برخلاف، زه خپله په دې باندې یوازې د دې تیر نظام یا زه درې کاله مشاور یم، نتي ملي هم د دې په اړه باندې فکر نه کوم. فکر مې دا دی چې زما فامیل د یو جنگ د وجه نه ماجر شو، مشکلات یې ولیدل، قربانیان یې ورکړلې د دې دپاره چې یو بهبود راشي. ولې هغه وخت مونږ سره همکاري ونه شوله؟ په دې کومه چې تاسو په تیرو څومره کو کې دا خبره کړې وه چې موږ فکر کوو
اوس بیا ولې چې موږ فکر کوو. زما پوښتنه دا وه چې څومره وخت په کار دی چې تاسو دا فکر وکړئ، دا فکر مکمل شي، یوې نتیجې ته ورسیږي، په تګلاره باندې، یو میکانیزم باندې، یو طرح باندې یوې نتیجې ته ورسیږي. زه مشورو باندې اخته یم. دلته چې سفر ته راغلی وم د ډیرو افغانانو کډرونو سره، د زما هدف اول د افغانانو د هغه د کډرونو د فکر نه د استفاده خبره ده، چې هغوی مونږ وکړی شو چې دا فکر باید افغاني وي. په امارات کې چې موږ هم د یو تعداد دوستان چې هلته حضور درلودل، د هغوی سره هم خبرې کړې، د نورو سره هم په تماس کې یو، فعلا د مشورې په حالت کې یو. یعنې شپږ میاشتې نور وخت اخلي، یو کال به نور وخت اخلي؟ دا سخته ده چې ووایم زه، مګر په دې باندې پوهېږم چې زموږ د مبارزه یو نسلي مبارزه به وي که غواړو چې دا وضعیت تغییر کړو، ځکه ټول فکر جنګي دی. او نه یوازې دا چې جنګي دی، ډیر متکي په خارجیانو باندې دی. هر چا سره چې خبره کوي، اول خبره دا ده چې امریکایان څه غواړي، خارجیان څه غواړي، غرب څه غواړي، چینایان څه غواړي. د دې پر ځای باندې چې فکر دا وي چې افغانان څه غواړي، مونږ څه غواړو او څه کولای شو. په دغه وضعیت کې چې فکر هم ډیر په خارجیانو باندې متکي شوی دی، او وضعیت هم د تیر تاریخ هم دومره تکرار شوی دی، باید سرکشین یا د سولې د پروسې هدف هم دغه و چې افغانان خپل یو لار او باسي د بل افغاني مذاکرات چې ویل کېده چې باید ترسره شي، او دا حالت رانسی چې بیا ارسه ګډوډ سی یا د دې حالت څخه ځان بچ کړی سی. هغه مسایل ته براسو اوس بل پښتنه زما دا و تاسو یادونه وکړه چې د نظام په آخري وختو کې موږ مشورې کولې چې څه وکړو یا څومره مقاومت کولای سو. د اگست پر 15مه نیټه 2020 کال کې چې تاسو له کابل څخه لار څخه ووتلاس، ډیر پښتني راپورته سوې او ډیر ګنګوسی هم وې. خو یو مهمه پوښتنه دا ده چې تاسو 45 نفر واسیو وتلاس، دا شمیر صحیح دی؟ 45 نفر تقریبا. اول درې هلیکوپټرو کې ما خیال دی 40 نفر او یا 20 نفر په څلورم کې بیا نور خلک راغلل. نو زما پوښتنه دا ده چې تاسو چې تللاس څومره پیسې مو د ځان سره یوړې؟ هلته د چا سره پیسې نه وي. اصلا وضعیت داسې راغلو چې یو استراری وضعیت شو، هیڅوک په دې فکر کې نه و چې دغه ورځ به د نظام سقوط کوي، ځکه قوتونه و د امریکایانو وعده و د طالبانو اعلامیه وی چې ویلې چې موږ کابل ته نه ننوځو. ولې وضعیت بحرانی شو؟ هر لس دقیقې 15 دقیقې وضعیت تغییر کولو، او کله چې وضعیت دې ځای ته برابر شو چې باید رئیس جمهور وځي دغه تصمیم دی. خو ما سر مشخصه پیسو په اړه د څومره پیسې نه وي، یعنی هیڅ نه وي. نه، هغه محدودې چې د څومره اندازان دقیق شمیر زنه غواړم، اندازان به څومره وي؟ د پی پی اس سره یو څه افغانۍ پیسې وي چې هغه یې ځان سره اخیستی وي، او هغه د دې د سفر لپاره ځانګړي ځواک شته ورسره دی، او هغه مغوی چې په ماغه د قبا نه ور سره کوم ځای امکان درلودل، او ماغه ځان سره راخسته وی د سفر د پاره، همیشه د رئیس جمهور سفر د پاره یو ځان د زب او مجموعه کې به څومره پیسې تاسو ځان سره وړي؟ کله چې تاسو نه پدې کوم چې په دې اړه مختلف شمیرې وکړل سي، د تاسو به موریدلې یو سل میلیونه، یو سل شپېته میلیونه، یو سل نشپېته میلیونه، یعنی تاسو په سفر کې واسار سمولیدل څومره وې دا پیسې؟ چې دغه ټول د دوی افغاني چې ځان سره راخستې وي ټول $2,00,000 نه کېدل، او هغه خو د افغاني پر حساب باندې وي چې د دوی سره وي. اکثرا د سفر لپاره چون دغه تیاری یا دغه هلیکوپټر چې استعمالېدلې همدغه کار لپاره استعمال شوی وي، چې داخلي سفرونه بو، او داخلي سفرونو کې دوی ځان سره یو اندازه مصرف وړلو، د محافظینو مصرف به ځان سره وړلو، چې هلته به د دوی د ساتلو لپاره یوې ورځې یوې نیمې ورځې لپاره وي. دومره امکانات د چا سره هیڅ وخت نه وه. بل څه پیسې وي تاسو ولې؟ یو څه نور پیسې هم وي، یو څه نور چې وي هغه مغه د استراري بودیجې په ور سره چې وي. زما خیال دی هغه ټول $2,00,000 وي چې بیرته د تیاری په چارټر باندې مصرف شولې، په هغه ځای کې چې د ازبکستان تیاره چارټر شوله ابوظبي ته، په هغه باندې مصرف شولې. تاسو چې
ټول څلور لکه ډالر کېده تخمینا هم دومره به وي او دا د نور میلیونونو خبرې سمې نه دي. خلک تبلیغات کوي، زه فکر کوم چې د افغانستان وضعیت ټولو ته معلوم دی، په افغانستان کې د فساد وضعیت هم معلوم دی، مفسدین هم معلوم و چې چا کړی دي څه کړی دي. په دغه وضعیت کې دغه فرصت ډیرو خلکو ته برابر شو چې پر رئیس جمهور باندې یو اتهام پور کړي او بحث هغه د اصل بحث نویسی. هم په دې کې خارجیانو ګټ هم دا و چې دا بحث بلې خواته لاړ شي، ځکه چې د دوی خپلو ناکامیانو نه مخواړی. هم په داخل کې سیاسونو دا فکر کوه هغه چې مخالف د نظر د رئیس جمهور سره مخالف و په نظر کې دوی ته یو فرصت شو چې دلته یو ټاپه ولګولی شي او دا بحث اصلي پارک ډیر پیسې وي په هر کې په یو ځای کې بل ځای کې ساس دفتر کې په نور ځایونو کې دومره پیسې په هر کې نه وي چې د دوی خلکو دی ور سره ادا وکړي. زمونږ خپل ټول دفتر اماغه د روزمره مصرف لپاره کې چې درلودلو مګم دا چې په میلیونو ډالر دی په دغه کې وي په دفترونو کې وي دا وخت نه لري. کله چې ضرورت پیدا کېدلو دفترونو خپل بودیجه خسته و، بعضي اپراتیفي بودیجه به و مګر هغه خو محدوده و، ډیر محدوده په دې ترتیب باندې و. او په دغه ورځ چې ولسمشر غني خپل کیسه کړې ده د برتانیې د پوز د پخوانی لیدرسیز جنرال کارټر سره د دسمبر پر دیشمه باندې یو مکالمه یا مرکه درلوده چې بی بی سی رادیو 4 نشر کړه، بیا د بی بی سی نور شبکو هم نشر کړه. نو په هغه کې وویل چې د ملي امنیت سلاحکار تاسو ولسمشر غني ته ورغلاست او ورته وویل چې اوس نور د تګ وخت دی. دی وایي چې ما تاسو ته وویل، محب صاحب ته وویل چې خوست ځو او تاسو ورته وویل چې خوست سقوط کړی دی او جلال آباد هم سقوط کړی دی. دا د خوست د تګ پلان څه و؟ مونږ خو یو وظیفه مو دا و چې یو د وظایفونه چې د افغانستان د دوی هغه خاص امنیتي د باندې کار وکړو. که خدای نه خواسته داسې وضعیت راځي چې کابل سقوط کوي یا کابل نامیږي، باید یو پلان د دې ولرو چې رئیس جمهور یو ځای ته حفظ یو داسې ځای ته ورسوي چې امن وي یا د غلطه د ساتلو امکان وي. نو په دې باندې د دوه ځایانو بحث مونږ کړی و، امادګي مو د دې فکر کولو چې چون قوتونه لري رئیس جمهور همیان دا مهمه و چې داسې یو ځای ته رئیس جمهور لاړ شي چې هلته د خلکو حمایه هم ورسره وي. نو ننګرهار یو دغه ګزینونه او آپشنونه چې فکر مو کړی و چې کولای شو چې هلته لاړ شو چون قوتونه پکې کافي و، امنیت و، یو ولسوالي سقوط کړی و، نور بخه نور د افغانستان د امنیتي ځواکونو په کنټرول کې و. او دوهم فکر مو د خوست کړی و، بیا هم داسې یو ځای چې هلته قومونه د رئیس صاحب ډېر طرفدار و، امنیت نسبتا تر نورو ځایانو بهتره و. فکر د دې کېدلی شو چې هلته یو څه وخت ولسمشر پاتې شي تر څو مونږ نورو سیاسي حل لارې ورته کوو. دغه اضطراري وضعیت ته یو فکر و جوړ باندې وشي. وخت کله چې وضعیت خراب شو په افغانستان کې ورځې مخکې که هفته مخکې تر څو نه د ورځو دغه ورځې چې نور ولایتونو سقوط کولو او تهدید تر دې حده پورې ورسېدلو چې نظامیانو هغه مشرانو په دې فکر کوي چې حتی کابل کې د سقوط وکړي. یعنی دغه د پارستاسي تاسو وازه انتخاب وکړه، کابل سقوط کوي بیا به خوست ځو یا به ننګرهار ته ځو. بله. او الته بیا تاسو دا امکانات درلودل چې د یالت ژوند وکي یا د غزا حکومت وچلی دا پلان وو. د دې و چې تر یو وخت پورې د اوله خبره د دې چې کله کابل سقوط کوي د دوی د ژوند د ژغورلو لپاره د رئیس جمهور دا یو ځای ته ورسو چې بیا د غیزه نه خپل هغه هرڅه سیاسي تصمیم چې نیول کیږي تر غیزه یې ونیول شي تر یو وخت پورې. دا خو یو موقت حساب و. نو په داسې ځایونو باندې فکر وکړو چې هلته امکانات د دې شته، ځکه نسبتا آرامي ده د نورو ځایونو په تناسب، قوتونه یې قوي دي او ولسي حمایه هم رئیس جمهور هلته لري. نو هم د ولس د امنیتي ځواکونو او په حمایه سره هلته به یو څه وخت لپاره تر څو وکړی شو چې یو حل لاره سیاسي ولټو. او په دغه مرکه کې یا مکالمه کې بله مهمه خبره دا وه چې
کله تاسو ورته ویل چې خو سقوط کړی دی، جلال آباد هم سقوط کړی دی، یعنی ده ویل چې د اعلی سر قمندان په توګه زه د هرې مورچې حال اخلم، د هر عسکر حال اخلم، نو پوښتنه دا ده چې دی ولې نه و خبر چې دا دوه مهم ځایونه سقوط شوي دي؟ خصوصا ننګرهار خو په دې مهم و چې کابل ته هم ډېر نږدې و، یا دی خبر ولې نه و، یا تاسو ولې نه و خبر کړی؟ د مطبوعاتو نه اکثرا سیاسون په همدې دلیل باندې لږ لرې ګرځېږي، ځکه چې خبرو یوه وي بل خبرې تر نه واخستل شي. دغه د الفاظ چې په مرکه کې د خپل وکړي ولې په یو د یو واقع چې تقریبا یو تاریخي واقع ده، ډېر هغه را منسجم کول یا وړکی کول په یو وړوکی مضمون کې د دې توضیحاتو وخت نه وي چې هغه ته مکمل تفصیل ورکړل شو. هدف فکر ز فکر کوم رئیس صاحب هم دا و چې یو استراری وضعیت ته داسې یو فکر شوی و که استراری وضعیت راځي، دا چې په څنګه ترتیب و هغه دا د مرکې د وخت محدودیت باعث دی چې زه فکر کوم دغه ابهام یې جوړ کړی دی. او دا جرأت چې هم زما زه فکر کوم یو تعداد سیاسون نه کوي د مطبوعاتو سره خبرې، د همدغې تشویش نه زم چې اوس دلته ناست یم، په همدې تشویش کې یم چې دا څه چې وایم د دې نه به انعکاس څه رقم به ورکول کېږي، خلک غلط دغه وانخلي، د دې هغه څه چې غواړم چې وایم هغه باید مهمه دي چې وکړی شو چې تشریح کړو. تاسو په دې تشویش مه کوئ چې یعنی یو ولس حق لري، بالکل ولس حق لري، او خاصا دا سلو پیښه چې وسی دا خو د تاریخ د پاره پاتېږي، یعنی دا تاسو چې وس سوایس یا ولسمشر غنی په مرکه کې سوول دا خو سبتیږي پاتېږي د تاریخ د پاره، د وس نسل د پاره، د راتلونکو نسل د پاره. زموږ د مرکه هدف هم دا دی چې دا اصلي خلک چې د دې لوبې په مرکز کې و هغه خپل خبره وکړي، یعنی ولس خبر کی، یعنی هیڅوک دې ته نه دی راځي زه راغلی یم، یوازې نه کس چې تر اوسه پورې دا خبرې کړې دي د اول ورځ نه، یعنی څومره چې مې امکان پذیره ده کړې مو دي، نن هم ناست یم او دا ریسک هم اخلم چې کېدای شي د خبرو نه خلک غلط برداشت مو کوي. ولې غلط برداشت خبره مې ده ولې تاسو پوره وخت لري هر څه چې وایس، یعنی هغه خبره مې ده دې ورته وا چې د یوې مرکې په چوکاټ کې، یعنی یو مرکه د دې نشي دومره یو لوی وضعیت په یو مرکه کې نشي خلاصه کېدل، او که شو په الفاظو باندې په کمو الفاظو باندې چې په هغه محدودیت د وخت کې ټاکل شوی په هغه باندې ټینګېدل نه دي په کار چې باید همدغه سوي. زه ما تاسو ته دا وضعیت تشریح کړو چې فکر شو څه رقم دا چې په مرکه کې یا په وړو کې وخت کې څه رقم دا تفهیم شوی ده هغه جدا خبره ده. یعنی تاسو وایئ چې د خپل خبره سمه واضح نه بیان کړي که څنګه؟ زه په هغه مرکه کې نه وم، ولې محدودیت د وخت راته معلوم و چې دوی ډېر کم وخت هغې مرکې نیولی و چې استفاده یې تر نه کړې وه. او امریکایان ستاسو د وتلو په پلان خبر وه چې تاسې ځئ؟ نه، خوب امریکایانو سره یو په دغه وضعیت کې یو بې اعتمادي ایجاده شوې وه چې د حکومت او د امریکا تر منځ، ځکه اختلاف د نظر د سولې په پروسه کې خو ډېر د وخت نه اختلاف د نظر و، مګر څومره چې دا موضوع د سقوط خواته راتلله ډېر داسې کارونه وشول چې هغې دغه اعتماد نور هم خدشهدار کړلو. او په هغه ورځ باندې بعضې داسې واقعیت و چې پیلوټان مثلا د میدان نه چې پرواز کولو هلیکوپتر ته یو څه وخت لپاره اجازه نه ورکړل شوې، ټاور په هغه وخت کې د امریکایانو په کنټرول کې و، پیلوټانو ته تشویش و چې کېدای شي کوم بله برنامه وي. په دې وخت کې د ټولو فکر مخصوصا هغه خلک چې و د رئیس جمهور محافظین و یا د رئیس جمهور پیلوټان و یا مونږ و، په دې فکر کې و چې د رئیس جمهور ژوند څنګه ژغورل کېږي، ځکه تاریخ تکرارېدلی شي. قوي استخبارات د دې موجود و چې د طالبانو پلان څه شی دی د رئیس جمهور لپاره، او په داسې وضعیت کې هر احتیاط چې لازم و باید وی کو. یو دغه احتیاطونو نه همدغه مو چې د پیلوټانو مشوره و چې باید په دې وضعیت کې څوک خبر نه وي، ځکه چې دغه کولای شي چې امریکایان نس خبر، ځکه امریکایان خو یو خو د رادار سیستم درلود، د هر تیارې چې پورته کېده دوی لیدله یا څارله، خصوصا په دا وخت کې دوی تیارې هم را روانې وي، یعنې د خپل ځان په خاطرې د فضا څارله. او بل په کابل کې خو دا بالونونه وه، کیمرې وې، یعنې دا څنګه امکان درلودی چې څو تیارې راشي
په لسګونو خلک روخیږي او دوی پون خبر نسی د امکان دا چې دوی ک اطلاع درلودل خبر او اغه نه زنه مخبر ول مونږ اطلاع نه ورکړي ان دا هم ځای نه و پدې اړه په هغه وخت کې د پیلوټانو مشوره دا و چې د سفر ارڅومره چې مونږ مخفي کولې شو اما غومره د کامیابی چانس شته ځکه خطر ډیر تر دې هم چې تقریبا هغه صحابه چې د هلیکوپټر ور باندې تیرېدل د طالبانو تر کنټرول لاندې و امکان دی و چې خطرناک کار نه و چې تاسو وکړي تیاره خرابېده سوې سقوط هوا خرابېده سوې د طالبانو په ساحه کې را لیدل سوې ډیر امکانات درلودل بالکل ډیر خطر د دې و په هغه ورځ کې خ آپشن نه و ان شاپشن خدا او بالکل نزيد شایم شاپشن دای کی دای سوای چې تاسو کولای سوای چې د کابل هوای دګر ته ولارسي ال خو افغان ځواکونه و نړیواز ځواکونه و اخو بش پر کنټرول امنیت درلودي بل آپشن دا و چې په کابل کې د ګډي قومندانی مرکز ته ولارسي اغه خوندې و او دریم آپشن دا و چې کله د خطر احساس و او د امریکایانو سم همکاري غوښتل کېدای سوای امریکایانو ویلي دي چې کدی د خطر احساس کړی وو یا کول زموږ سره همکاري غوښته یو موږ همکاري سره کول یان د درې لارې وي تاسو ولې دغه نه کې انتخاب د ستاسو د لحاظ نه د لارې نه خدا زه فکر کوم چې دغه درې لارې وو وضعیت چې په داخل کې ورسره مواجه وو د هفتو د میاشتو وضعیت د دې باعث شو چې داسې یو تصمیم ونیول شي د هغه وضعیت په چوکاټ کې اول خو په هغه ورځ باندې میدان مسون نه و حتی رئیس جمهور کېدلې شولو که میدان ته هم لاړ وي کېدای شي د یو تعداد خپل امنیتي ځواکونو د طرفه بعضي تحرکات شوي ځکه چې ځواکونه د کنټرول نه وتل بعضي وخت کې کده د ډاکټر نجيب سرم شوی خپل ځواکونه مخنیول چې هغه د پخوا د ځواکونه وبرته ور سره مخالف شول په دغه حالت کې په میدان کې دوه دانه هلیکوپټره د یو خطر سره مواجه شو یو د رئیس جمهور خپل هلیکوپټر چې د محافظینو رئیس جمهور په د هلیکوپټر څلور دانه وي دوه د یو د ځان لپاره یو د حیات لپاره او دوه د محافظینو لپاره وي یو دانه د محافظینو هلیکوپټر حتی پرواز ته اجازه نه ورکړل شوی یو نفر مسلح ورختلی او اجازه نه ورکړي خپل یو افغان عسكر اجازه نه ورکړي بل یو بل هلیکوپټر چې قرار او چلار شو اجازه نه ورکړي چې ولې ما پرېږدي دا خبره و خدا خو به ورسته پاغه وخت کې مونږ ته دا معلومات نه و چې ولې نه ده پرېخه خو په دې باندې پوه شو چې یو ته یو هلیکوپټر ته یو مسلح کس اجازه نه ده ورکړي او بل هلیکوپټر یې وښتې ده هغه قرار و چې وزیر دفاع پسې لاړ شي هغه هلیکوپټر وښتل شوی و نو په داسې یو وضعیت کې چې هلته امنیتي ځواکونو باندې هماغه امنیتي ځواکونه چې وي امکان د دې لري چې د مخالف لوري د خوانه استخدام شوي امکان د دې لري چې په خپله یو حرکت ته لاس ورکی د رئیس جمهور ژوند په دې ځای کې د خطر سره نشو مواجه کېدل ما تاسو ویلې چې آپشنونه خنه و مونږ سره یعنی داسې گزینې نه وي چې هغه د ښه گزینه و بهترینه گزینه دغه شی و په دې گزینه کې څو شیان کېدل شول خطر و خطر خود ټول سره خطر مواجه یعنی دا خو ساز نظر دی نه چې بهترینه لار دا و خو نور خلک نور نظرونه لري یعنی خپل د ساز حکومت ډیر مهم چارواکي وای چې دا شلار نه و نور لاری وی یعنی زه په دې د پښتنه کوم چې تاسو ولې د غلار انتخاب کوئ تاسو وای چې تاسو زم پر دې ټینګار کوئ چې دا شلار و ګوره هر سړی خپل نظر ور کول شي هغه په هغه وضعیت کې نه و چې کوم وضعیت کې موږ او دا وضعیت در کول د یو چا د لپاره چې الته د دې وضعیت سره د یو ورځ نه د 2 میاشتو نو وضعیت سره مخامخ نه وي او هغه تاریخ په ذهن کې ورسره نه وي د واقعیتو نه وي خبر مختلف روابط دی الته هر ثانیه مختلف واقعیتونه مخترات لري یعنی د امنیت مسولین خو نور خلک هم مثال د دفاع وزیر وو د کورونی چارو وزیر وو د ملي امنیت رئیس وو د کابل قومندان وو لوی درستیز وو دا هم دغه وظیفه وو چې امنیت وساتي یا ولسمشر خوندې کی یا شار یا نور ولس خوندې کی یعنی په دوی کې یو شمېر کسان ویلي دي چې د ولسمشر د پاتې کېدو امکان وو چې په داخل کې پاتې سي یا یو ځای یا بل ځای ځینې ځای نه خو ما یاد کړه خو
تاسو وایئ چې دغه لار شو چې دا تاسو انتخاب کړ؟ زه فکر کوم چې څوک سي دلته وشولې. اول خو دغه اول ځل دی چې یو رئیس جمهور کامیابه ژوند جوړول کېږي. د دې امکانو چې هر دقه هغه ته نورم خطرات زیات شي، حتی د داخل نه د یو خطرات ورسره زیات شي. بل د دغه ساتلو لپاره چې په دغه تهدید باندې وایي، هر څوک چې وایي که میدان وو که بل ځای وو که هر ځای کې وو، جنگ نور نه ختمېدلو. یو جنگ چې بایلون کېده او بایلل شوی دی، په هغه کې نور تلفات ورکول، رئیس جمهور خو په خپل ځان باندې جنگ نه کولو دا جنگ، مګر نور تلفات پې ورکول، ځکه چې محافظینو به جنگ کولو، یو تعداد عسکر که پاتې و هغه به م د نننه ولس تلفات ولسی تلفات ډېر امکانو کوڅې په کوڅې جنگ کېدلو. دغه شی چې د جنگ یا د تلفات و یا د ولس خرابېدو وای، نو دا کار خو څو نه مخکې لا روان شوی و. په هرات کې جنگ و، په بادغیس کې جنگ و، په هلمند کې جنگ و، په کندهار کې جنگ و. نو که جنگ نشوي کېدای بیا هلته ولې ځاینه خرابېده، خلک وژل کېدل؟ تر هغه ځایه پورې چې امید و د دفاع، تر هغه وخته پورې کوشش وشو. په کوم وخت کې چې ما احساس وکړلو، ما سر شخصا دا احساس پیدا و چې دغه قوتونه نور توان یا د جنگ توان نه لري، یا نه یې شي کولی، یا نه یې کوي، انګیزه نشته دی. نو په هغه ځای کې مې د مشران د امنیتي سکتور، تاسو ته مخکې مې ویلي، پخواني مرکو کې مې ویلي، وزیر دفاع، وزیر داخله او رئیس امنیت، محرمانه ور چې یوازې دا څلور نفر وو، ځکه چې بحث دا دی که یو ځل اوازه د دې مخپرېږي چې دلته فکر دا دی چې نور دفاع نه شي کېدلی، نور هم د سقوط سرعت اخلي. نو په محرمانه توګه دوی سره کېنستلم، ورنه مې پوښتنه وکړله، ښه په وضاحت، ښه په ترتیب سره چې څه شی امکان پذیره دی، ستاسو نظر څه شی دی، پولیس څه کولی شي، اردو څه کولی شي، امنیتي ملي څه کولی شي. د دوی ټولو نظریات مو واخیستل، په دې فکر وو، د دوی ټولو نظر همدا و، متحدانه نظر همدا و، متفق په همدې وو چې نور جنگ نه کېږي، نور دفاع نه کېږي. نو په هغه صورت کې لاړم رئیس جمهور ته مې دغه احوال ورکړلو چې دغه ستاسو د نظامی رهبران په دغه نظر باندې دي. مشوره یې دا ده چې باید یو سیاسي حل لاره ولټو. د رئیس دا خبره ومنله او د هغې نه وروسته زه لاړم ډاکټر صاحب عبدالله مې ولیدلو، د نورو مشرانو سره مې خبرې شروع کړې، معاونین صاحبانو ته مې ویلې چې په دغه وضعیت کې دغه نظر دی، دا د نظامی مشرانو دغه نظر دی، او مشوره هم دا ده چې باید یو سیاسي حل لاره ولټو. د امریکایانو سره مذاکره شروع کړله، ځکه مونږ هیڅ لیوریج نور نه لرلو په طالبانو باندې. مونږ خو مذاکره طالبانو تسلیمي غوښتله، او د دې شرایط هم مونږ نه شو. دوی د تک پلان جوړ شو چې تاسو به ځي، نور مشران به ځي. بالکل. او خو هغه حالت راونه رسیدي، یعنی د دې تګ و نه سو. تر هغه مخکې تاسو ولسمشر ووتله چې هر څه ړنګ سو تر هغه وروسته، نو دغه عواقب تاسو سنجولي وه که ولسمشر ووځي، نو بیا خو عسکر د چا دپاره وجنګېږي؟ څنګه مقاومت وکړي؟ یعنې دا منفي عواقب یې درشایم د ده د وتلو په دغه وخت کې. د دغه کار د خلکو ژوند ژوندې وژغورلو، د سیاسونو همدغه سیاسون چې نن انتقاد کوي د دوی ژوند م وژغورل شولو، ځکه طالب ته دشمن رئیس جمهور غنی و. د رئیس جمهور غنی په وتلو سره دوی ته نور د جنگ او د لاره بنده شوله، دوی باندې مسؤلیت وغورځېدلو، دوی باندې مسؤلیت د دې شو چې دوی په کابل کې د نامنې باعث و. په هغه ورځ باندې دوی غوښتلو چې کابل نام نه وساتي، دا دوه ځکه فکر یې دا کولو چې دوه هفتې دوی دلته جنگ ته آمادګي نیسي او تیار یې مخکې د مخکې نه خلک دلته په کابل کې هم ځای پر ځای کړي وو. د باندې نام طالبان راغلل، یو تعداد هغه خلک چې فرصت طلبه وو هم د طالب په نوم باندې راووتل، سلاوې ورسره وې، لوټې شروع کړلو. په داسې یو وضعیت کې چې بله هیڅ لاره نه وه غیر د دې نه چې یو غټه فاجعه مخته راشي، هم د رئیس جمهور ژوند د خطر سره مخ وو او په ده باندې نه درېدله، دا نورو باندې هم که یو ځل شروع شوی وی. زه فکر کوم چې اکثره دا سیاسون چې نن ژوندي دي کېدای شي چې په هغه ګډوډۍ کې دوی هم ټول تلف شوي وی. دا خو د امکاناتو خبرې دي، دا خو د امکاناتو خبرې دي. دلته زما پوښتنه دا ده چې امریکایان وایي چې د ولسمشر ژوند په خطر کې نه و، یعنی دوی په مرکو کې ویلي دي چې موږ داسې استخبارات نه درلودل چې داسې پلان جوړ شوی، او طالبان هم دا نه مني چې زموږ پلان دا و.
وره تاسو وای ما ته وای چې د څه چې زه وایم دا امکانات و تاسو هم د امکانات خبرې کوي یعنی داخله چې دا کوي تاسو دا ثبوت کلری هغه وایس نه چې دا خطر وو خپل داخلي دا طرف وای چې نو خطر نه مونږ داخلي اطلاعات هم درلودل حتی د امریکایانو استخباراتو هم مونږ سره دا موضوع شریکه کړې و چې طالبان راځي احتمالا رئیس جمهور وژني رئیس جمهور او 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 همکارانه نو نو د امریکا استخبارات بیا ویلي دا خبره د خپل چارواکو سره نه شریکي د وزارت خارجه سره ویل نه شریکي چې هغه وایي چې موږ خبر نه یو چې خطر وو او دا وایي که وای موږ به همکاري کړې وای که تیز موږ سره مرسته غوښته وای د امنیت په لړ کې موږ همکاري سره کوله یعنی دا دوه خبرې خو په درې کال کې ډېر زیات فضا د بې اعتمادۍ ایجاد شول امریکایانو ډېرو شیانو وعده وکړلې امریکایانو جنگ را باندې ودرولو یعنی دفاع ودروله امریکایانو ویلې چې دلته سوله راځي امریکایانو ویلې چې مذاکرات به شروع کیږي امریکایانو ویلې چې اور بند به کیږي بیا ویلې چې اور کم به کیږي داسې وضعیت راغلی و چې نور د په خبره باندې باور د دې نور نه شو کېدلی چې دوی به واقعا هغه خپل همکاري وکړي ځکه دوی ځان ته یو هدف ټاکلی و هغه هدف دا و چې دوی د افغانستان نه خپل قوتونه وباسي په دې کې د افغانستان د طرف هغه چې په حکومت باندې څه فشار راځي دلته په خلکو باندې څه فشار راځي دا یې په نظر کې نه و او هغوی هدف هغه خپل هدف و چې باید هماغه شی وټاکي او هغې ته یې تاریخ هم ټاکلی و شرایط ورسره نه و مخکې د دې نه ویلي و چې مونږ به په شرایطو باندې دا موافقه د طالبانو سره کړې ده که طالبان هغه شرایط پوره نه کړي دا موافقه پر ځای نه ده مګر وروسته یې چې کله اعلان وکړلو یوازې دا نه چې خپل قوتونه یې وویستل هغه شیان چې زمونږ اردو زمونږ نظام ته یې حمایه ورکوله لکه قراردادیان چې هغه بند کړل تجهیزاتو ترمیم بند شو ورسره مهمات نه و په داسې یو وخت کې چې دوه هفتې نور هم کې امکان لري چې دوی کومک هم کړی وی مګر هم دوه هفتې نور په دې ولس باندې څومره نور تلفات څومره نور د تاسیساتو ورانۍ مونږ تحمیل کړی وی دلته د افغانستان د ولسمشر دپاره زما دپاره په حیث د مشاور امنیت ملي ښه آپشن بیا مهمه نه و یوازنی شی چې مو کولی شو چې دغه هدف ترلاسه کړو چې نه هغه څه چې جوړ شوي دي هغه بیا وران نه شي تاسیسات وران نه شي پر ځای باندې پاتې شي او جنګ ختم شي او دلته نور تلفات ور نه کړو که په شمول د هغه کسانو چې دا پاتې دي تعداد د نیرو دلته ډېر کم پاتې و هغه پاتې نه شي کوڅه په کوڅه جنګ ونه شي ملیشیو په ملیشی راونوځي او طالبان دوه کارونه مو طالبانو سره په دغه وضعیت کې وکړل یو دا دی چې دوی ته مکلفیت بیرته لاړلو ځکه چې پخوا د ناامنۍ مکلفیت ورته اوس مجبوره و چې د امن د ساتلو دپاره کار وکړي دوامه خبره یې دا وه چې هغه مشروعیت چې طالبانو ته مونږ په دغه هفته کې د فشار لاندې باید ورکړی وی هغه مشروعیت ورنه کړلی شو د مسؤلیت خو طبعا غوت پاتې کېدی چې تاسې هر څه وروسپارله تاسې ووتلاست نور خو پاتې څه نه شو خو نور څه پاتې وم نه غیر د دې نه چې نوره ورانی شوی وی د جوړې لار نه و دلته هیڅ د جوړې لار نه نظر دا دی چې که لږ تر لږه کابل پاتې شوی وای طالبانو دا تصور هم نه شوی کولای چې دا افغانستان یا کابل به دومره اسانۍ د دوی لاس ته لویږي یعنې دا د دوی په ګمان کې هم نه وه چې دوی به په داسې اسانۍ هر څه ترلاسه کوي یو نظر دا دی چې که چیرې دا کابل هم پاتې شوی وای دوی بیا هم مجبوره وه چې یا به د جنګ د لارې ننوځي جنګ به کوي چې بیرته دوی ته هم بدنامي راوسته یا تلفات ډېرېده او که امریکا وتلې هم وای بیا بیا هم همکاري روانه وای یعنې دا حکومت بیا هم په یو شکل کې یو څه وخت د ځان دپاره اخیستلی سوای لکه بلینکن چې په امریکا کې ویلي دي چې پلان دا و چې تاسې به ځي دوهې ته هلته به د جوړجاړي یو لار راوځي یعنې کېدای شي داسې لاره وای چې طالب به برلاسي وای خو یو څه به نور غیر طالبان افغانان ورسره وای په دې حکومت کې کدا چې حکومت دا شکل بنوي لکه وسی دي زه دا غیر د تبلیغ نه بل شي نه منم ولی ځکه طالب نن هم ټول قوت په لاس کې ده که طالب وغوړي چې د دې په دې فکر کې چې دلته د خلکو نظر واخلي د دنیا نظر دی واخلي مشروعیت دی واخلي د ولس مشروعیت دی واخلي نن لا په اسانۍ سره هماغه کار کولای شي چې دلته تبلیغ دی چې دا د مذاکرې د لارې مونږ حاصلول شو نه طالب وایي چې ما هوز ونی ولا په زور باندې اخوای چې وس هر څه زما دي وس په دې ذهنیت دي اخو وس د
فاتی ذهنیت لري یان تر سقوط ورسته چار سما په زور ونیول وس ټول زما دي زما خوښ د چا د چوکي ور کوم چا د نور کوم او اوس به دې نظر دي خوب یعنی کده جورجاړي لا راوتلې وای مطلب می دا دي چې کدا سي دغه سي حالت بنوي یعنی چې تاسو وای چې وس ارسه طالب پلاس کې کدا سي یو څ نور خلګم په ګډ وای دا کدی شي باندې کدی شي کلونه کلونه بحث وشي نه خبره ده و دا هم نما په هغه وخت کې د دې شی لیدلو نه وسوینم او لا ډیر مطمئنه یم چې دغه تصمیم د افغانستان یو ډیرو بدبختیو یو اندازه مخېونی ولا تر ډیرو بدبختیو مخېونی ولا په هغه ځای کې طالب مذاکره وکوله ما درته ویل چې زمونږ په لاس کې هیڅ نه و پاتې زمونږ په لاس کې نه و چې مونږ په طالب باندې دا شی قبول کړی وي طالب په خار کې د نن نو د ورځي هغه که دغه وګوري کرونولوژي اتمن یو ځای خلکو تاسو خپل مطبوعاتو ریکارډ کړی ده طالب 15 بجې د سهار وخت په کابل کې وو پولیس نه و چې مخېونی سي وخت دوی خارته نه وته ډېر مهمه پښتنه ده چې پولیس د دومره ځواکونه په لسګونو زره لشکر پروتو په کابل کې ولایتونو څخه پر سیاسي واغم کابل ته راغلی و یعنی ولی مقاومت ونه سو ولی دوی کابل لشتلر کابل ونه ساتلای سو ولی جنگ ونه کړی ولې دفاع ونه کړ خه خبره ده خه خبره دلته راځي چې اغه اصل بحث راځي ګوري د افغانستان امنیتي ځواکونو په کلکه دفاع وکړ ډیر تلفات ورکړ تر اغه وخت پورې چې دا جنگ واضح او دشمن واضح او د افغانستان د جمهوریت نظام نه د دفاع لپاره د دوی په فکر باندې اغه وضاحت او انګیزه وجود درلودله کله چې نور دغه وضعیت بدل شو د دشمن تعریف بدل شو طالب د نظام د غړیدلو خبرې وی ورسره ټول دنیا هم ورته تبلیغات کول طالبانو د ټول په دنیا باندې ګرځیدل وزیران خارجه ټول ورسره لیدل یعنی په دې حکومت پر توګه باندې تبدیل شو او همدغه شینه استفاده طالبانو د خلکو په منځ کې تبلیغ کولو عسكر خود ولس نه د باندې نو یعنی دا خود جامع برخه و عسكر خو نو خو تاسو هم دا کارونه کوله یعنی تر دوی مو په شتوګه کوله تر دوی مو امکانات ډیر و یعنی سفر مم کوي ډیپلوماټیک اړیکې مم درلو دي په داخل کې مم امکانات ډیر و فوجان مم تر دوی ډیر و یعنی زما پښتنه دا ده چې ک تبلیغات و ولې تاسو ونه کړایس و دغه تبلیغات ک جنگ او دفاع و ولې تاسو ونه کړایس د سره سره تاسو تجهیزات تاسو ټریننګ تاسو تعداد ډیر اتکا مشکل و مشکل د اتکا و او د فکر او د تصمیم او د تبلیغات یو خوا حکومت و او بل خوا ته تقریبا په دغه وضعیت کې چې امریکایانو تصمیم نیولې و چې دا تغییر راځي د اغوی تبلیغات او زمونږ ترمنځ ډیر تفاوت و یو دوام و دلته د نن په جامعه کې هم دغه توحید د فکر نو وجود نه درلودل سیاسون هم په دې فکر کې یو تعداد په دې فکر بيخي د پدې باندې باورمند و چې نظام سقوط کوي وخت د طالبانو سره معاملې کړي وي ځان د پاره انشورنس اخستې وو ځان یې امن کړو بالکل مستقیمه په دې کې لاس درلودلو چې حتی پوسټو ته زنګ وهلو حتی بېسونو ته زنګ وهلو هغه کم خلک چې په نظام کې پیژندل په هغه ته ویل چې ځان مو قرباني کوي یعنی دلته د دې استاذ کار بیا دا و چې دوی ته مو دغه ذهنیت ورکړی وای چې تاسو دفاع وکړئ تاسو خپل ځای وساتئ تاسو خپل ځای مخه شي کوي یعنی زه چې دا تاسو ماش درکوم تجهیزات درکوم نو د دې لپاره درکوم چې دا ځای وساتئ یعنی د حکومت په توګه خو بیا تاسو رول دا جوړ دی د طالب رول دا و چې دوی تسلیم کړي تاسو رول دا و چې د روحیه ورکړي چې ځان ټینګ تر هغه پورې چې امکان درلودلو حکومت دا کار وکړو وخت سقوط کچیرته مخنیول کېدلې شو سقوط نه کېدو او سقوط چې په صورت سره راځي په همدې دلیل باندې همیشه افغانستان کې سقوط په صورت سره راځي چې دا پروسه وخت نیسی تر څو ځان هغه ځای ته ورسی چې یو دم دا غنه ورسته نور بیا د دې انګیزه نه وي د طالب حکومت هم دغه رقم هغه هم په هغه وخت کې کولای شو چې ودرېږي مګر یو ځل په روحان جمعي فکر په طالبانو کې د کله چې د دوی نظام سقوط کول او ممدا و چې نور نشي ټینګېدلې هیڅوک جنگ ته ونه درېدل دلته هم جمعي فکر دې ځای ته رسیدلې و چې نور جنگ نکېږي د طالبانو نظام خو نو د نس مقایسه کېدای چې هغه دومره مجهز نه و دومره منظم نه و
او نه دومره ملګری درلود نه دومره امکانات درلودل او دلته تاسو بل خبره یاد کچی سیګار په خپل رپورت کې ویل دي چې د افغانستان د جمهوریت نظام د سقوط یو مهم سبب دا و چې امریکا او د ناتو ځواکونه له افغانستان څخه ووتل خو د دې ترڅنګ دا خبره هم کوي چې د رهبری ستونزه د لوجستیک ستونزه وه چې پوسوته امکانات رسول مرمۍ رسول اته د اوبو د خوړو خبره کوي چې هغه سم نه رسید یا غلاوي کې دی فساد کې دی بل خبره د روحي او د مورال او د داشانو کوي یعنی دا خو دا شان چې په داخل پورې اړه لري یعنی امریکایانو پورې اړه نه لري د داخل په اړه دا سوال راپورته کیږي چې دا ستونزې ولې حل نسوي ولې وي تاسو ویل چې افغانستان دلته نور ملګری هم درلودل مګر ملګرو یې تصمیم نیولې و چې نور نه دی ملګرو په هغه فکر باندې نه و کم همکاري چې د افغانستان سره په اول ورځو کې کېدلې یا په ډیر وخت دا غ همکاري خو په هغه ځای کې نه و او تر دې هده پورې چې ملګرو قراردادیان وې سلطاسو د روډې او د ماشو د نور خبرې وکړي د افغانستان اردو ماډل یې ورته د امریکا اردو و دلته هر شی د تیلو نه نیولې تر غذا پورې قراردادیانو فرام کول یو وخت دا سراغلو چې هغه قراردادیان چې د امریکایانو سره مستقیم کار کول او هغه امریکایانو وستل د غنور قراردادیان چې هغه پورې مربوطه و د هغه سره هم د لارې د کار نه و ایواز پات کېدل هغه کارونه چې د افغانستان حکومت پورې محدوده و تړلې و اما هغه دومره چې ولې اتکا دومره زیات و ولې دوی دومره زیات متکی و تر د اخر ورځې پورې چار شی په دوی پورې تړلې و ولې تا سیستم دا چې جوړ نه کړی چې دا اتکا دومره نه وای کم وای نه وای بخي دا خو ډیر یو لوی بحث دی سیستم ما نه جوړ کړی مونږ د یو سیستم برخه په یو ځای کې یعنی په یو برخه کې وو په هغه وخت کې چې څومره مکوله شو چې د اصلاحات وخت ورکړي دا د افغانستان حکومت یعنی شخصا سیستم د ځکه په خپل کې ستاسو رول ډیر مهم و د امنیتي سکتور انچارج تاسو واست چې مستقیمه تاسو سره اړه لري یعنی نور کسان په یعنی یو سکتور دی چې تاسو په راس کې واست دغه د فکر ز فکر کوم چې باید اصلاح شي په افغانستان کې نظام داسې جوړ شوی چې یو سرقومندان اعلی لري به دغه نه ورسته وزارتونه لري چې هر وزارت خپل ځان خپل کار او لاهیه لري بیا په منځ کې چې مشاوریت امنیت ملي یو دفتر دی چې مشاور امنیت ملي برخه ده دوی کار د دفتر کار صرف د دغه سرقومندان اعلی د سیکرټریټ خبره ده چې په هغه کې د سرقومندان اعلی نه هدایت راځي وزارتونو ته دغه ابلاغ کیږي جلسې نیول کیږي چې دوی راشي په دوی ترمنځ همانګي وکړي او دا چې ما خپل شخصا ډیر فعال رول درلودلو هغه جدا خبره ده مشاورین امنیت ملي اکثرا ایوازې په خارجي روابطو باندې تمرکز کوي په هغه وخت کې احساس مده دی و چې وکړې شو چې ضرورت وو باید د خلکو سره نږدې نه نور لا ډیر کار وکړو مګر هم دا چې وایي چې دلته د دې پر راس کې مشاور امنیت ملي او دا یو غټه اشتباه ده نه داسې واقعیت وو هر وزارت خپل بودیجه درلودل خپل وزارت او خپل مسولیت وو او د مغوی کار کې خپل صلاحیت درلودل چې غیر د هغه صلاحیتونه چې رئیس جمهور پورې مربوط وو یعنی دا وزیران ساسي په هدایت نه چلی ده دوی ستاسو په هدایت باندې کار نه کوي نه د مشوره نه مقرر کیده په سر د سر قومندان اعلی په هدایت باندې کار کوي مشاوریت امنیت ملي د یعنی تاسو د هغه سره نږدې واس یعنی ستاسو د لاري دا کارونه کیده یعنی ستاسو په خوله باندې ستاسو په لاس باندې ستاسو په قلم باندې کیده و هدایت یعنی انتقال دلو مګر هم تصمیم د تصمیم حق د شورا امنیت سره نو چې تصمیم ور سره ونیسي او نه و زکه په دې ساحه کې سر قومندان اعلی ته تصمیمونه چې نیول کېده دا ټول خپل خونی ولسمشر اشرف غنی نیول په دې تصمیمو کې خپل وزارتونه خپل وزارتونه یو خدای وزارت د نن د کښنی مسایل دي نه کښنی مسایل نه و د خود مملکت ته ساتي مسایل او هر وزارت خپل مسولیت درلودل او هغه د مملکت په ساته تصمیم نیول او د وړو کې تصمیمونه نه و کم تصمیم چې مشترک نیول کېدل چې سرقومندان اعلی نیولو اکثرا د یو جلسې په چوکاټ کې و چې په هغه کې به ټول وزارتونو حضور درلودل ډیر کم داسې تصمیمو چې هغه د سرقومندان اعلی واځي ونی سي هغه کده یو وزیر یو خاص پیشنهاد ورغله دی ورته کړی دی زمونږ د لارې ورته پیشنهاد کړی دی کړی وی مګر همدا چې
تصمیم د جنگ یا د دغه پاره د نیول کېدلو د دفاع پاره نیول کېدل د ټول په داسې جلسو کې نیول کېدل چې ټول امنیتي سکتور په کې حضور درلودلو تر ډیره وخت پورې د رئیس جمهور ماوینین هم په کې حضور درلودلو. ماوین صاحب اول خو ډیر فعال وو او په ټولو کې وو او دغه اخیری څو میاشتې چې د جنگ وضعیت وو د امریکایانو تصمیم نه مخکې جلسې رئیس جمهور ټول جلسې د سرقمندان اعلی پر رهبرۍ باندې جلسې نیول کېدلې. هغه جلسې چې په خا د همانګۍ چې مونږ هفتوارې نیولې په شورای امنیت کې هغه جلسې بندې مو کړلې ځکه چې دلته ضرورت نه و چې نورې بیا تکرار کړو. د سرقمندان اعلی په مشرۍ باندې مو جلسې نیولې. ماوینین صاحبان بالته وو. ماوین صاحب اول ډېر فعال خپل رول درلودو مشورې به ورکول. د دې چاره ونسوه یعنی پښتنه دا واغه په منځ کې پاتې سوه. ما چې مخکې تاسو ته ویلې چې د افغانستان څو اساسي مشکلات دي یو دغه مشکلاتو نام دغه دی چې په دې ټول د ریسلوي خلن جنگ کې زمونږ اتکا که مجاهدین مو جنگ کولو مګم اتکا خو په خارجانو او سلاغوي ورکول په مهمات غوي ورکول پیسې غوي ورکول کې د کمونستان نظام مو هغه هم همدغه رقم متکی و او چې زمونږ نظام هم راغې د ټول دغه د حکومت دا تیر شل کاله کار جیبی کو په ټول په خارجانو باندې متکی و. تمه دا و چې کال په کال به د اتکا ختمیږي او اخر به مکمل ختم شي یعنی دغه توقع او تر ډیره حده پورې دا کارونه وشول مګر وخت او زمان نه ولو. امریکایانو دلته چې کوم نظام حمایه کولو کلنې فکر ورته شوی او د دې په ځای باندې چې شل کاله فکر کړه زه فکر کوم که چیرته دغه متحدین چې راغله افغانستان ته یو شل کلن پلان یې درلودلې حتی یو لس کلن پلان یې درلودلې زمونږ وضعیت به تر دغه حده پورې نه خرابېدلې. دوی هر کال بیا د سره بررسي کوله. اول ځل چې زه افغانستان ته لاړم 2008 کې په هغه وخت کې بحث دا و چې افغانستان یو کال نور لري. تجاران چې و یو کلنه سرمایه گذاری کوله ځکه فکر کوو چې تر یو کال زیات نور نه پاتې کیږي. هر کال خبره ده دی و چې دا نظام یو کال بعد سقوط کوي یو کال بعد سقوط کوي. زه مونږ چې حکومت ته راغلو زه په هغه وخت کې چې په امریکا کې سفیر وم حتی هر درې میاشتې وروسته به بیا یو بررسي کېدله په هغه وخت کې د امریکا نظر فکر یو کلن حتی فکر نه و موجود چې څه هدف غواړو چې ترلاسه کړو. خو په لوی تصویر کې بیا هم د همدغې نامعلومه وضعیت سره د افغانستان حکومت په ډیرو شیانو باندې د خودکفایي خواته لاړ مګر هغې ځای ته ونه رسېدلو. کله د طالبانو امریکا تړون لاسلیک شو په هغه کې څوارلس میاشتې وخت یاد سو چې په څوارلس میاشت کې به امریکایي ځواکونه وځي او په هغه کې دا واضح لیکل شوي دي چې په دې کې به قراردادیان هم وځي مشاورین به هم وځي عسکر خو به وځي چې وځي دا ټوله لیکل شوي دي. خو ولسمشر بایدن چې راغلی په هغه کې څلور میاشتې نوره موده وغځېده یعنی په مجموع کې تاسې اتلس میاشتې وخت درلودی دا خپله کافي وخت نه و چې امادګي ونیول سي. بالکل که چیرته اول خو وخت کم خو بیا هم د کم وخت لپاره هم د دې امکان به مونږ جوړ کړی وی چې برابر وي. زما خپله خبره امریکایانو ته همدا وه چې که تاسو وځئ دې ته د سولې نوم مه ورکوئ. دا سوله نه ده ستاسو د وتلو پلان دی که وزې مونږ ته به یو چانس د دې وي چې د خپل ځان نه دفاع وکړو. نه وتل خو معلومه چې دا شهر نوم وتل معلومه خو په شرایطو باندې وه. وتل خو د دې و چې دغه توافق چې امضا شوی دی د دې په بدل کې به افغانستان ته سوله راځي. طالبان به د جمهوریت سره مذاکره کوي طالبان به اوربند کوي دا خو په شرایطو باندې خبره وه او تر ټولو نه مشکل په دې ځای کې جوړ شو چې بل افغاني مذاکرات زما په نظر بیخي شروع سوي نه دي. اما زه وخت یې ردل و دواړو طرفونو وخت رانیوي دواړو طرفونو نه ګوره زه په دې دا خبره کوم چې طالبانو انتظار کوي چې ته ودرېږه امریکایي ځواکونه کمیږي اخر به ووځي. حکومت دا نظر درلودی چې کېدای سي امریکایان خپل تصمیم بدل کړي په امریکا کې ټاکنې را روان دي بل ولسمشر کېدای سي راسي دغه پلان کېدای سي جلای یعنې دا تمه خو وه دا نظر په افغانستان کې نه هدف فرق کولو دا نه ده. خو په جمهوریت کې خو مونږ د یو قانون اساسي درلودلو او خلکو د دغه حمایه غوښتله. دا نن چې خلک خفم دي پام دی خفه دي چې نظام لاړو د حکومت وظیفه دا وه چې دغه نظام د دې دپاره کار کولو چې دا نظام څنګه ژغورلی شو چې وی ساتو او کولی شي په دې کې چې طالب راشي په دغه نظام په دې چوکاټ کې ځان را برابر کړي. نو طالب خو دا ویلی چې زه په دې کې ځان نه ګډوم. نو ده ویل د طالبان نظر خو واضح و هغه ویلی چې بیا زه ټوله نیسم یا که بل حکومت راځي هغه به زموږ په خوښه توافق راځي یعنی د افغاني طرف
طرفاینو یا نو ستاسو نظر دا دی چې حکومت باید هغه وخت ته تصمیم ورکړي زدا نه وای نه زدا وای زدا وای چې بل افغاني مذاکرات ما په نظر به خې سمره شروع سی نه دي دا اسې وخت ضایع سو دا 14 میاشتې یا 13 میاشتې وخت ضایع سو بلکل زمم دا وایم مونږ سره هم دغه کار وشو چې طالبانو په هیڅ صورت باندې مذاکرې ته آماده نه وو او نه کوله مذاکره خالی صرف وخت ضایع کولو او دلته ټول تبلیغ په دې باندې وو او ټول فشار په حکومت باندې دی وخت ضایع کی دی بداول استازي وخت ضایع کوي بلعکس یعنی بالاخره حالت دغه سره طالبانو هر ورځ یو بانه جوړوله چې په دې بانه باندې مذاکره نه کوي ترڅو چې دغه ونی شي ترڅو دا ونی شي ترڅو هغه ونی شي ګور اولی ویلې چې ترڅو امریکایانو سره مونږ خبرې ونه کوو مذاکره نه کوو امریکایانو ورته ویل چې درسته د امریکایانو سره کېنستل مونږه اعتراض وو چې دا خبره درسته نه دي په دا ترتیب باندې ونه شي ولی کېنستل ویل د دین ورسته به د افغانانو سره کېنو مذاکره کوو دا غیر ورسته ویل نه مونږه د حکومت سره مذاکره نه کوو حکومت سره مذاکره نه کوو به چې د حکومت سره ویل چې خا د حکومت سره نه کوي یو حیات وټاکل شو چې پاغي کې ټول خلکو ته ځای ورشو حکومت هم یو وړو کې برخه پکې درلوده او هغه ځینځلونه هم په یاد موږ نه شرو دا غیر ورسته دا غیر ورسته ویل چې مذاکره بندیان خوشی کوي به مونږه مذاکره کوو بندیانم خوشش ول بیا د بندیانو نو ورسته چې ویلې به ول چې دا دوه ته توافق امریکا په تړون کې یادونه سه و چې پر لسم مارچ به مذاکرات شروع کړي بل افغاني مذاکرات مګم نه وشو اخر ولاړ خبره سپتمبر ته ورسېده یعنی څومره وخت ځای سو یزما سپین نقطه دا و یعنی زما بل پښتنه دا ده چې د اتکا خبره موږ وکړه چې افغان حکومت پر بهرنیانو باندې ډیر متکی وو نو د دې سره سره خپل ولسمشر غنی تاسی او نور چارواکو لومړی مرسیال د ولسمشر غنی په بیا بیا ویل چې خارجان خو زی ودی زی مش خپل ځان ساتلای سو مش خپل دفاع کولای سو خبر ان دی خو تاسو چې خارجان او ته مر نظام وړاند سو اتکا ډیر و د بل خو تاسو ویل اته په هغه هفته کې مو ویل چې کله د ولایتونو سقوط شروع سو چې موږ خپل ځان ساتلای شو کدی زی ولار دي سی په خیر دی ولار سی انده خبرې خو تاسو کول یا نور څه کول دوه دوه قصې بدل ته ډیر مهمه دي یو دا چې درسته ده د امریکایانو د وټلو سره مونږ د اول ورځ نه چې د مذاکره شروع شول مخالفت نه درلودل د امریکایانو وټلو سره ویل مو خبره د امریکایانو ته تر جمهور ترامپ ته ختم ولګلو چې که تاسو وځي راځي چې مذاکره وکوي مګر زمونږ نظام مم د مشروعیت دغه سره مم مخامخ کوي د خلاص سره مم مخامخ کوي او طالبانو ته مشروعیت مور کوي هغه مونږ ته مخوي کوي وزي دغه شی دی ورسره دی مونږ یو پر د سولې پروسه خپل لرو اما هغه ته دوام ورکو د یو لارې نه د سولې پروسه هم تعقیب وو د بلې خوانه د خپل د نظام د دفاع کارم کو بل خبره پدې ځای کې دا و چې د خارجانو د دغه وټلو د نظامیانو د وټلو سره د کومکونو بندیدل تړلی نه و تر د اخري هفته پورې هم د بحث روانو چې څه رقم افغانستان امنیتي ځواکونو ته هغه حمایت چې لازمه ده ورې کړل شي مثلا حتی د تیارو د ترمیم موضوع د دې لپاره بل ځای څنګه پیدا کول شو چې هغه د دوام ورکي نو دا دواړه سره تړلی نه و کله چې تصمیم ونیول شو د امریکایانو تصمیم چې بدون د قید شرط وزي او په کم وخت کې وزي د جنگ په اوج کې په منځ کې وزي یو بیا قرارداد د استاذ رات نه لوي د جدي بوزي دا تاسو په دغه وضعیت په دغه رقم باندې مزرته نه لوي د چې داسې بوزي امریکایان وتل سره مشکل نه استاذ رات دا لوي د چې دی به پر دغه نیټه باندې وزي د میتر لمړي نیټه بری بوزي اول پلان خدای سو استاذ بالکل نه استاذ رات لوي د تاسو ولې چې نه وزي دغه پلان نو د ته مونږ خو به تماس به معلومات نه و دوی سره خود نظامیانو سره تماس درلودلو د ملکیانو سره تماس وو دغه پلان د دوی خپل نه و چې دوی دی وزي پر دغه وخت کې یو بل کس سره خلیزات په مرکو کې ویل چې موږ وزو اته دا یو خبره وکړه چې ک ترامپ ټاکنی بایلی ولسمشر بایدن راسي بیا به هم دغه تصمیم وځي چې تاسو خپل سرکښین یعنی امریکایان خپل واځي ویل زه په دې دا وایم چې بیا مهمه چې د معلومات مهمه دي او بل دا چې د امریکایانو هغه نظر د یو نفر نه دی په دغه اخیری تصمیم هم چې ونیول شو دا بیا هغه څومره چې زه ور باندې خبرې ما ورسته به کېدې شي وضاحت خپل امریکایانو ورکی کله چې رئیس جمهور بایدن ته آپشنونه کې خودل شو چې چی وکی یو د اغینه دغه شیو او اغه خلکو چې دغه نظر ورته وړاندې کړو او د اپشنونه ورته ورکړي په دې باور نه و چې دوی به تر نه دغه اپشن انتخابي
د یو د اپشن نه چې تاسو څه کولای شئ دغه دغه کارونه دي څلور غوزینې زما خیال د دوی ورته وړاندې کړي یو پکې دا و دوی بایدن دغه یو دغه انتخاب کړل او د دې انتخاب سره حتی خپل په نظام کې د خو اغلتم یو نظام دی یو ځل چې تصمیمونه ورشل او صلاحیت درې جمهور دی بیا مجبور دی چې هغه عملی کړي تاسو پر امریکایان یو کې کوي چې تصمیمونه غلط و طالبانو کې دا نیمګړتیا و هغه نیمګړتیا و تاسو خپل نیمګړتیا په څه کې ګڼي یعنی شخصا تاسو د رول پښتنه کوم ځکه د ټول حکومت پاره پښتنه نه درڅ کوم یعنی تاسو خپل اشتباه څه و یعنی تاسو درې غټ اشتباهات څه و کدرینه د وی یو یاد کی پروانه کی طبيعي ده چې په دې پروسه کې هر چانه اشتباهات وکي او بعض شانه باندې په پخیمانه می وړه او غټ په پکې راځي یو شی چې می ډیر زوروي هغه دا و چې د دې دغه جنگي حالت چې رامنځته شو په دې وخت کې مونږ د الته ادارو یو ترمنځ یو ټکر منځ راغلی او هغه دا و چې مومن صاحب اولم ډیر علاقه مندي درلودله په دغه کې په امنیتی سکتور کې او مشورې به رئیس جمهور ته ورکولې او مونږ هم دا کار کولو چې د ونظامي برخو د وردو د پولیسو د امنیتی ملي معلومات مټولول توحیدول مو رئیس ته مې راکول چې په هغه کې به د جلسو په اخر کې به تصمیم ور باندې ول کېدل مګر دلته یو خلار منځ شول چې پاغي کې متاسفانه هغه معلومات چې مونږ راي کول او معلومات چې مومن صاحب راي کول ډیر تفاوت و او هغه د دې چې دوی درلودل زمونږ د دې سره ټکر کې پاغه وخت کې د دغه موضوع باندې زه فکر کوم چې کده شي یو جدي اقدام ما کړی وي یا دا چې یا مخبل حکومت خوشی کړی وي کوم استفامه ور کړی وي یا په دې دوی باندې مو نورم ډیر فشار راوړی وي چې دغه نظریات په هغه وخت کې دا چې څومره تغییر به راوړی وي په هغه کې نه پوهیږم مګر ډیر معلومات داسې و چې زه فکر کوم چې هغه د واقعیتونو سره سر نه خوړی د نهادونو معلومات یو رقم او الته د دوی د خوانه کوم مشوره چې رئیس ته ورکړل کېدله اغه مشوره زمونږ د معلوماتو سره ډیر تفاوت درلودل بس خدای دې وس حالات سم کیا او ساس